د شهید ډاکټر نجیب میرمن د افغان حکومت څخه غواړي چې د نجیب د شهادت قضیه دې وڅېړل شي. د چې د ډاکټر نجیب میرمنې تازه چیرته خبرې کړې دي له حکومت څخه یې نور څه غوښتي دي دلته یې په ویډیو کې له موږ سره پوره جزئیات کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د ډاکټر نجیب میرمن فتانه نجیب په یو غږیز پیغام کې په لومړي ځل د خپل خاوند او د افغانستان د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب د وژنې د قضیې په اړه د پلټنو غوښتنه کړې ده. په دې پیغام کې نوموړي غوښتنه کړې ده چې د هغه د مقبرې تر جوړولو وړاندې باید د هغه د وژنې په اړه پلټنې وشي. یعنې پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب د ملګرو ملتونو په دفتر کې سیاسي پناه اخیستې وه او وژنې توجیه کېدونکې نه ده، خو څه ډول دا قضیه رامنځته شوه. د هغه د مزار ته جوړولو وړاندې باید دغه قضیه وڅېړی شي او په اړه یې له حقایق له ولس سره شریک کړی شي. فتانه نجیب په دې ویډیویي پیغام کې د ډاکټر نجیب هغه وینا د ثبوت په ډول راوړي چې ولس او هیواد ته د هغه د رښتینو خدمتونو په بدل کې به راتلونکی ولس یوه ورځ د هغه په مزار یا د هیواد د یو ورک سرتیري په توګه هغه ته د ګلونو ګېډۍ ډالۍ کړي. په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو له دفتر څخه د طالبانو له لوري د ډاکټر نجیب تر ایستل کېدو او وژلو څلېرویشت کاله تېرېږي، خو لا تر اوسه هم دغه قضیه همداسې غلې او چوپه پاتې ده. په دې وروستیو کې د ملي امنیت سلاکار ډاکټر حمدالله محب د ډاکټر نجیب الله قبر ته ورغی او د هغه په قبر یې د ګلونو ګېډۍ کېښوده چې په ګڼو هیوادوالو له لوري د هغه دغه عمل وستایل شو او د ټولنیزو رسنیو ګڼو کارکوونکي په لومړي ځل د یو لوړپوړي افغان چارواکي له لوري د هغه د دې عمل مننه وکړه. حمدالله محب ویلي چې د ډاکټر نجیب مقبره به په پوره موادو سره جوړه کړي. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مو را سره تر پایه پورې کتلی وي. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او زموږ د یوټیوب چینل هم در سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت درلودی. الله په امان.